اخمال صاحب ستړي مشه لنډه پښتنه دا کوم چې د سې لنډه او څرګند ایسایا ک لیدونکو ته ورکړي چې څومره ماشومان مکتبونو کې شامل دي اوس او څومره ترې محروم دي. بله سلام علیکم، سلامونه تاسو ته او ډیرو درنو لیدونکو ته. زموږ دا مهال شاوخوا 10 میلیونه زده کوونکي ښوونځیو ته ځي، شاوخوا 1000 ښوونځي لرو په ټول افغانستان کې، او متاسفانه له دې ټولو لاسته راوړنو او شمولیت سره سره که څه هم د ارقامو په دقیق کولو موږ اوس نوی د بل پروګرام یا د بلې سروې کار پیل کړی دی، خو تر اوسه چې کوم ارقام موږ لرو د 3 میلیونو په شاوخوا کې لا هم ماشومان ښوونځي ته نه ځي او یا هم زده کړو نه محروم دي. یو خو دا د پالیسۍ ته راشو اقمل صاحب، چې دا د معارف وزارت پالیسي او اجرات خپل مسؤلیت دی، ولې دا د قومي مشرانو یا دیني عالمانو نه په دې برخه کې همکاري تاسو غواړئ؟ د قومي مشرانو، دینی عالمانو، د ټولې ټولنې همکاري د معارف د ودې د ملا تیر جوړوي. معارف پوځي مرکزونه نه دي چې په زور او چیرته ولسوالۍ کې خپل فعالیت ته دوام ورکړي، او متاسفانه افغانستان هم په داسې نارمل شرایطو کې نه ده چې تاسو د یو آرام مملکت ولرئ او هلته د هر ډول ټولنیزو خدماتو د رایې لپاره امکانات برابر وي. موږ په جګړه کې، موږ په ناامنیو کې، موږ په ډیرو سختو شرایطو کې ښوونځي پرانیستي ساتو، موږ په ډیرو سختو شرایطو کې زده کوونکو ته درسي امکانات برابرو، او موږ ناګزیره یو چې د ښوونځیو د امنیت د ساتلو لپاره، د زده کوونکو د جذب لپاره، او د دې لپاره چې ماشوم د کور پر ځای ښوونځي ته ولاړ شي، او د جګړې د ډګر پر ځای ښوونځي او پوهنتون ته ولاړ شي، د قومي مشرانو او سپینګیرو او دین علماو ملاتړ خپل کړو، او دا زموږ یو د بریا یوه مهمه لار ده. یعنې لنډ ځواب دا ده چې تاسې د امنیتي اندېښنو د وجې نه دیني عالمانو او د قومي مشرانو همکاري غواړئ. په هر صورت یو بله پوښتنه مې لرله، ستاسو دا د تدریسي موادو یا پرسونل او اداري مصارفو دپاره څوک مالي کومک کوي ډېر، او د دې موازي تعلیمي رشد دپاره پکې تاسو څه پروګرامونه لرئ؟ د افغانستان معارف د افغانستان د نظام یو برخه ده، او موږ دواړه ډوله بودیجه لرو، هم عادي بودیجه لرو، هم انکشافي بودیجه لرو. خوشبختانه زموږ عادي بودیجه د افغانستان له ملي بودیجه نه، چې د افغانستان له ملي عوایدو نه جوړیږي، ډیره برخه یې له دننه راکول کیږي، خو انکشافي بودیجه مو هم بیا هم د ملي بودیجه په چوکاټ کې له هغو مرستو راکول کیږي چې نړیواله ټولنه له موږ سره کوي. معارف ته خپلو وطنوالو د ښه رانغاړلو لپاره او زده کوونکو ته د ښو خدماتو لپاره هم په بهرنیو او هم په کورنیو ټولو موسساتو باندې همیشه غږ کړی، مرستې مو ته راټولې کړې چې موږ یو ښه تعلیمي سیستم تقویه او منظم کړو. او بیا هم زه درته وایم، 3 میلیونه کسان چې همدا اوس له زده کړو محروم دي او یا هم په ښوونځیو کې نه دي، دا د دې لپاره نه دي چې معارف خدمات نه لري یا معارف د خدماتو په رسولو کې پاتې راغلی. جګړه، ناامني او اقتصادي ستونزې هم د کورنیو لخوا او هم زموږ په سیستم کې دا د دې لامل ګرځېدلي، او په ځینو ځایونو کې کلتوري ستونزې د دې لامل ګرځېدلي چې زده کوونکي دي یا ماشومان دي له زده کړو نه محروم وي. خو خوشبختانه موږ غټه سلنه یا ډیره برخه یا تقریبا ټوله برخه د زده کوونکو ښوونځیو کې جذب کړې ده. یو بله پوښتنه مې لرله، چې ښه موقع ده چې د تعلیم برخه ده او تاسو د دې وزارت په استازیتوب اوس موږ سره خبرې کوئ او میلیونونو لیدونکو ته مخاطب استئ، جریان کې استئ چې په ډیرو ولسوالیو کې مکتبونه یا بند دي او یا هیڅ نشته دی. په ځینو زده کوونکو کې پیښو کې البته زده کوونکي مسموم کیږي او ځینې وخت دغه مکتبونه سوځول کیږي. په دې اړه باندې تاسو د دې اړوندو سیمو خلکو سره څنګه بحث کړی یا څنګه حل پیدا کوي، او ستاسو دغه تمویل کوونکي مؤسسې چې کوم کومک کوي یا هیوادونه دي، دوی څه وایي په دې اړه باندې؟ زه بالکل ستاسو د خبرې برعکس باور لرم. زه وایم په ډیرو ولسوالیو کې ښوونځي شته، زده کوونکي شته، یوازې په محدودو سیمو یا ولسوالیو کې ښوونځي یا غیر فعال دي او یا هم له ګواښونو سره مخامخ دي. د دغو ښوونځیو د پرانیستلو لپاره، د دې ښوونځیو د ژوندي ساتلو لپاره، موږ بیا هم له محلي چارواکو، له محلي متنفذینو، له دوی سره په تماس کې یو، تر څو وکړلای سو هر افغان ماشوم ته د زده کړو امکانات برابر کړو. اما په عین حالت کې کله چې په یو ټولنه کې جګړه وي، ناامني و وژنې وي، او هلته تاوتریخوالی وي، او معارف دې هم یو ټولنیز خدمات وي، تاسو بیا له دې نه نسئ تښتېدلی چې ستاسو د معارف کې متضرر نسئ. متاسفانه څومره چې د تاوتریخوالي لمن پراخیږي، څومره چې د ناامنیو لمن پراخیږي، هماغومره زموږ سیستم متضرر کیږي، هماغومره ډېر ښوونځي ورانیږي، هماغومره ډېر ښوونځي تړل کیږي، او هماغومره ډېر ماشومان متضرر کیږي. دا ټولې ستونزې چې څومره ډېریږي، هماغومره زموږ هوډ قوي کیږي، او هماغومره زموږ نړیوال ملاتړي دې نتیجې ته رسیږي چې معارف سره باید ډېره پاملرنه وشي، معارف ته باید ډېره توجه وشي، او له معارف سره باید ډېره کومک او مرستې وشي.
موږ خوشبختانه د مرستو په برخه کې او د خپل تعهد په برخه کې تر بل هر څه ډیر متحد یو او مطمئن یو ان شاء الله که چیرې محیط اجازه راکوي که چیرې امنیت اجازه راکوي زه ډاډمن یم چې تر بل هر ټولنیز خدمت به وړاندې معرفي چې تر هر کوره به رسیږي او دا هم زموږه پالیسي ده چې که کوم زده کوونکی ښوونځي ته نه راځي یا کوم نجلۍ ښوونځي ته نه راځي موږ ښوونځی د دوی کور ته ورولو چې خوشبختانه موږ دا کار په ټولو هغو سیمو کې کړی چې هلته د معرف د خدماتو د پراختیا امکانات موجود دي. د معرف د وزارت ویانه کبیر احمد صاحب کور دې ودان چې زموږ بلنه منلې وه او دا مهم معلومات هم شریک کړل.